अब अलफ खान शेरपाओ फाउंडेशन, असगर चीमा और 007 ये एक हो गए हैं। हालांकि असगर चीमा ने 5 लाख रुपए, 007 एक औरत है जो कि पठान लोग उसे बहुत अच्छी तरह जानते हैं, उन्होंने 5 लाख रुपया देकर, वो कहते हैं पैसे हमने वापस लिए, कोई पैसा शैसा वापस नहीं गया। इस अलीशा की वालदा ने खुद एतराफ किया है कि 3 लाख रुपए हमने गरीबों में बांट दिए हैं और बकाया जो है वो हमने इसको वापस कर दिए हैं। अब मुझे ये बताया जाए, एक ऐसी औरत जो कि खुद भिखारी हो, वो भिखारियों को देगी और वो कमाती कैसी हो। अच्छा, मैंने असगर चीमा से ये बात भी की कि आप इससे शादी कर रहे, वो राजी हो, वो असगर चीमा राजी हो गया है 1 लाख रुपया महीना 007 के साथ, 1 लाख रुपया महीना और शादी, ये उसने मान ली है। अब 007 के वालिदैन को चाहिए कि वो इसके साथ निकाह का बंदोबस्त कर दे, वो राजी हो गया है। लेकिन ये सब चोर हैं, ये इसके लिए भी तैयार नहीं होंगे। अभी मैं वो कश्मीरी औरत है उसके मुतालिक उसकी बातें मैं आपको सुनाना चाहता हूं। अब ये देखें, एक जुल्म की इंतहा होती है, ये नहीं एक सारोरी मकनीमा ये देखो ये किस मंजर से पेश कर रहा है। सारा सुख से कैसे दबा कर अब ये चीज जो है, ये नहीं कि गरीब के साथ मदद न की जाए, गरीब यतीम के साथ मदद की जाए, लेकिन इन चोरों के साथ मदद न की जाए। ये चोर हैं, चोर, इनकी भेजी हुई रकम जो है ये कश्मीरी औरत है जिसने, असगर चीमा ने ये रकम इसके नाम पे मंगा के और उसको सिर्फ 9,000 रुपया दिया। अब उस बेचारे का क्या हाल है वो सुने, ये पश्तों में सुन ले। कि मैं पंता मंगवेलू वेडवेरा लकड़ी वरोरे ना पैसे हां माने तो फाड़े जी फिर जले किसी जख्म मशीन द मसाल टांके सर के राग ले रोवे और मारे सर में मारे कट से वो तक टांके आ रहे किराग ले में और फम दे जाए माता बचे लैला दला सो सुन का का पता था पैसे का सस्ता देने चाहिए आज को कम से वे मदद छी ना आज घर छी मां होड़ ले रोवे आ तो ले आ जम कर जे मुले यो 9000 रुपए से पैसा ले के ले यो देने जी डाले के ले नोरे मुश्किल
زم چې دا سم څوک وري چې موږ لاوا د چت کې سم سره سماده ته شروع ورچې زما را خپل اپریشن شي او خاون مې ځان له سر هلا چکی او دا د جوړونو د بیماری جوړ شوی زلزلي نه پچ دیاري او کاروس نه شي کولې وري او دغه را هلې دي زه نه تاسو ته چې من ګورې ته تاسو مو کې چې کوم پردیسان د لپې سی را لګلې د پسې واپس ټلیفون کړی دی نمبر 9 چته به موږ لکړې ټلیفون جواب جواب علاج آواز کاروبار د پاره مستاسو کور د پاره د زموږ د پاره درې आवाजونه اوچت کړی وای جان نو خو مخه به دغه لکه یو لی شارډ مې لپاره لکه 5 لک روپۍ یو مولا لري پته نشته او څوک دی وای جان چې هغه لرا لګل زماري په ټول لپاره د لکه دومره چې اني را لګل دومره به لار هم نه راغی چې موږ ته وانه کې پاتې کیدو بغیر بسترې بغیر کټه پزمه کفراتو دونه به چانی را لګل را لګل دي ما سرویس میسجونه هم دی راغی ریکارډونه هم دی وای جان دا کی ما سره او خو با قاعده اس ما سره نمبر هم دی ای وی چې مونږ در شو خوري کړي لانه مونږ ته نه را پیسې وبا سو دې څنګه لکه مونږ دلته کې شپورس فزان یو کړي مونږ غریبانو لپاره را پیسې لیکو دې ته لپاره مونږ نه دی لیکلې چې ته په خپل جیب کې واچو کشمیره خوري ماتا سره در لیکلې وی د علاج د لپاره چې تاسو علاج شي سره ورو مستقبل جوړ شي او دا غسته دا زم کړی نو ور دي چې زماري پښتنو رونو له جواب ور دي چې مال ته جواب راکې دی مال ولې مخکې نه سامنے کیدو په قرآن په قسم باندې یقین نه لري پکار یقین نه لري پکار وای جان چې دې سنت دروغ جن دي سنت غل دي د مزمو د پاره یو قسم رانه دی وای جان ویل یو کول دوی د مزمو د پاره یو قسم رانه ما ارچاله پر یاد کو ارچاله یو قسم زما کو ته زما د دروازې لرانه وي د سوچو کې وای جان چې د زمونږ تمبانو دل د زمونږ زیولې دونه دې څنګه راوي سوچو کې د پکې پایده باندې په دې وجه راغی چې راشه دا ویډیو غزو کم په دې باندې پیسې راځي مشي علي شاه نو ویډیو شي ویډیو وای جان نا وې سره نو دا سې د انټرویو کړی دا بس د پیسې زمونږ پیسې راغونډې شي زمانه پس بیا غي علي شاه لوي علي شاه لوي د ما سره 9000 روپۍ په ایزی پیسر آ لیگلی دی مال دوباره نه دی راغلی مال نه دوباره ویډیو کړی دا چې زماري پښتنو رو ملې سم نه کړو ما ویلی وی ولا چې چم تاسو دې خور ته پیسې نه دی را لیگلی بغیر د 9000 روپۍ چې دې وی چې زی بیګنا يم دی بیا مال لاغلی ویډیو ویرا لکړی وا ایتو تا مونږ په دې بلیک میل کوي به جان چې زما ماما ګاندی هغه ډیر د لګاندی هغه لور خور په پنجابیانو هرڅه دندې په چلی مونږ غد ته وې دا غي نه پاسو دې مونږ بلیک میل کوي په غي باندې دا غي باندې چې زمونږ نه پیسې مو خوړل چې دې سوق د تاسو کول وال نش تراس دا پیسې به زه اخرم دې سم لاچار دې مجبور دې راته په تموانو کې پاتې کیږي زه دا پیسې به زه اخرم هغه پیسې دې به جان اخړې او دا غي نه پاس بده کې خو دښمنۍ په وجه مونږ دې بلیک میل وکړو زما پښتنو روم لا په پردیسانو تم ویلی چې دا فاروق را تختولې د جنې دا درا تختولې د پنیکا کړې دا ټیک ته زرا غلې مې جان زی خرڅ کړم په ماماګانو خرصول ما په ما چې دین زی ما سره ظلم زیاتې کو او قسم دې به جان دا سړی مان لیدلې بهر حال آپ لوگوں نے شاید آپ لوگوں کو اردو میں سمجھ نہیں پڑی ہوگی لیکن یہ پٹھان پختون جو ہیں ان کو سمجھ پڑ رہی ہے اور اس میں سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ میرے پٹھان بیٹے ہیں ان لوگوں کو